وي پدر خطل و منصور سلي و ني خون و ديار دميني و مجبور وي سلي و ني خون و ديار دميني و مجبور وي چې ابراهيم عليه السلام په اور کې ځان غورځو چې ابراهيم عليه السلام په اور کې ځان غورځو دا غدمني او دستور وي سلي و ني خونه و دا غدمني او دستور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي پدر خطل و منصور سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي چې اسماعيل عليه السلام چړي ته غاړه کې خوا چې اسماعيل عليه السلام چړي ته غاړه کې خوا ورته حکم د غفور سلي و ني خونه و ورته حکم د غفور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي پدر خطل و منصور سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي اوس قرني چې واړه غاخ مات کړل د سو جوا اوس قرني چې واړه غاخ مات کړل د سو جوا صادق عاشق د رسول وي سلي و ني خونه و صادق عاشق د رسول وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي پدر خطل و منصور سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي چې د يعقوب عليه السلام د سترګو لاړو نظر چې د يعقوب عليه السلام د سترګو لاړو نظر دا د يوسف بچي وزور سلي و ني خونه و دا د يوسف بچي وزور سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي پدر خطل و منصور سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي سلي و ني خونه و دا يار دميني و مجبور وي ته خود خدای مینا کی ماشي هم خړلې نه يې ته خود خدای مینا کی ماشي هم خړلې نه يې سایل پخپلو وینو سور سلي و ني خونه و سایل پخپلو وینو سور
سلی و نی خونه و دیار دمینی و مجبورا وی سلی و نی خونه و دیار دمینی و مجبورا وی پدر ختلی و منصورا سلی و نی خونه و دیار دمینی و مجبورا وی سلی و نی خونه و دیار دمینی و مجبورا وی سلی و نی خونه و دیار دمینی و مجبورا